بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم جرانو دا سبنغال فانتون قدر منو محسلينو منغا تير درس پا اندوپلازميك ريتيكولوم باندي خبره کري وان دا اندوپلازميك ريتيكولوم دا گرانولر اندوپلازميك ريتيكولوم یا د رب اندوپلازمیک ریتیکولم او پسموت اندوپلازمیک ریتیکولم باندې د گرینولر یا د رب اندوپلازمیک ریتیکولم د پاسه چې کومې وړې دانې وي د رایبوزوم په ارتباط باندې په رایبوزوم کې چې کوم جوړښت د تسبو په شکل باندې وو چې کوم سمال کمپوننټس او لارج کمپوننټس رایبوزوم وو په دې باندې غږېدلی وو. بیا د سموت اندوپلازمیک ریتیکولوم په دندو باندې په وظایفو باندې غږېدلی وو. نن مونږ په ګلجی باډي یا ګلجی اپیکس باندې غږېږو. دستګاه ګلجی دستګاه بیا هم وایو چې د بیالوژي علم په یو ځل پرمختګ نه دی کړی، بلکې په تدریجي ډول باندې علماو کار کړی دی او دا کار د هغه وخت نه ډېر مخکې لاړلو چې د کوم وخت نه مایکروسکوپ کشف شو، بیا الکترون مایکروسکوپ کشف شو. نو ګلجی باډي د لومړي ځل لپاره په 1998 کال کې یو ایټالوي عالم چې هغه د کاملو ګلجی په نامه باندې یادېدو، ځکه دې ته ګلجی باډي ویل کېږي چې دا د کاملو ګلجی په وسیله باندې کشف شو. خو هغه څه وایي؟ هغه وایي چې دا په حیواني حجراتو کې شته، مګر په نباتي حجراتو کې په شک کې ده. په حیواني حجراتو کې ګلجی باډي یا ګلجی اپریکس شته، خو په نباتي حجراتو کې په شک کې ده. مګر د الکترون مایکروسکوپ د مطالعې څخه داسې معلومیږي چې دا د هوارو کڅوړو په شکل باندې ده، او دا کڅوړې یو له بله سره د غشاو په وسیله باندې بیلې شوي دي. کوم چې مونږ دلته د ګلجی باډي په ارتباط باندې خبره کوو، د هوارو کڅوړو په شکل باندې، خو دغه هره کڅوړه بیا د غشا په وسیله باندې یو له بله سره جلا شوي دي او جدا شوي دي. کله یوې خوا ګلجی باډي ډېرې دندې لري، خو اصلا ګلجی باډي ته خلک د پروټین پیکنګ فکټري هم وایي، یا د پروتین د ډلبندۍ دستګاه ورته وایي. پروتین ډلبندي کوي، تقسیموي، په ډلو باندې ویشي. هغه پروتینونه یا د پروتین هغه مالیکولونه چې هغه په اندوپلازمیک ریتیکولوم کې موجود دي، د همدې ګلجی باډي په وسیله باندې د ای آر نه اخیستل کېږي یا د اندوپلازمیک ریتیکولوم نه اخیستل کېږي، او بیا یې اندوپلازمیک ریتیکولوم ډلبندي کوي. کله چې ډلبندي کوي، نو بیا خپل ګلجی باډي څه وظیفه لري؟ کله چې پروټین ډلبندي کی، دا پروټین د ډلبندۍ نه وروسته د حجرې د ضرورت په اندازه باندې بیا خپل ګلجی باډي یا ګلجی اپینونه ورکوي، چون په حجره کې نه لري. نو همدا علت دی چې د ګلجی باډي په وسیله باندې هغه پروټینونه چې په هغه په ای آر کې یا په اندوپلازمیک ریتیکولم کې جوړ شوي دي هغه اخیستل کېږي، او بالاخره هغه د حجرې مختلفو برخو ته د هغوی د ضرورت په اساس ورکول کېږي. فعالیتونو کې برخه لري. تاسو ګورئ که موږ مثلا په تراژوهي فعالیتونو کې خبره کوو، یا سب پاروټیټ باندې غږېږو، یا په سب لینګول باندې غږېږو، یا سب میکزلری ګلاند باندې غږېږو، یا مینډیبلر ګلاند باندې موږ غږېږو، په دې باندې چې موږ غږېږو دا هم په خوله کې ترشحات کوي د لاړو. دغسې په حجراتو کې هم ترشحات شته دی چې ګلجی باډي دا معمولا په ترشحي فعالیتونو کې، یا موږ وایو چې د هاضمې په سیستم کې د مختلفو انزایمونو د ترشحاتو په ارتباط باندې، یا د تیزابونو د ترشحاتو په ارتباط باندې خبره کوو. نو د انسان په ټولو په سیستمونو کې کاغه د انزایمونو ترشحات دی، کاغه د هورمونونو ترشحات دی، خو په ترشحي فعالیتونو کې برخه لري. همدارنګه د قند په جوړولو کې، د قندونو په جوړولو کې ډېر زیات مرسته کوي. نو د قندونو په جوړولو کې هم مرسته کوي.
راځو استان د څه وخت نه او پیژندل شو را کامل ګلجی ایتالوی عالم پنن سو اتنویم کال کې دا د عصبي حجرو خصوصا موږ وایو چې په عصبي حجراتو کې مطالعه کول هغه څه وي چې د هستې د پاسه د سایتوپلازم په ساحه کې یوه عادي برخه موجوده ده چې په عادي تلوین سره دا نه معلومیږي. عادي تلوین سره دا نه معلومیږي فارغ څه وکړم هغه ایجی سی ال دوا یا ارجن کیوم کلورای د سپینو زرو کلورای راواخسته او د هغې په وسیله باندې دا تلوین کړه. کله چې د سپینو زرو د کلورای یو زیاوالی د هغې سره وکړه هلته یو شبکوي سیستم موجود شو چې دا شبکوي سیستم وروسته بیا د انټرنل ریټیکیولر اپریس په نامه باندې یاد شو. دې ته بیا انټرنل ریټیکیولر اپریس دا په دې نامه باندې یاد شو. نو معمولا موږ وایو چې کلجي باډي دا په ټولو حجراتو کې شته دی خاص په سایتوپلازم کې او خاص ځای لري. همدارنګه د جسامت او حجروي فعالیت له مخې د اندوپلازمیک ریټیکولم سره توپیر لري. د اندوپلازمیک ریټیکولم په شکل نه دی. اندوپلازمیک ریټیکولم ځانګړي وظایف لري، ځانګړي جوړښت لري. دا ځانګړي جوړښت لري مګر د دې کڅوړې یو مغلق ساختمان دی، یو مغلق جوړښت دی. همدا علت دی چې دې ته ګلجي کمپلیکس هم وایي. ګلجي کمپلیکس هم ورته وایي. ګلجي باډي یا ګلجي اجسام یا ګلجي اپریس د عضویت په ټولو برخو کې موجود دی. نو قدرمنو محصلینو دا و د ګلجي باډي په اعتبار باندې موضوع. خدای دې وکړي چې استفاده ورنه وکړئ. کوشش دا وکړئ چې په دې باندې وپوهیږئ چې ګلجي باډي څه شی دی، ګلجي باډي څه دنده لري، او آیا د ژوندیو موجوداتو په ټولو عضویتونو کې شته که نه شته. او شته. ډېره مننه.